اوس په عام سیزونو کې دغه څنګه راځي سود څنګه راځي د قسط په مسله باندې خو پوه شوې که نه قسط جایز دی ښه او یو بله مسله دا ډېره ضروري مسله ده یو کس ته موټر سایکل یې واغسته او هغه موټر سایکل د مالک نه په قسط واغسته او واپس یې په هغه باندې خرڅوي په نقدو باندې اوس یو تا موبایل واغسته ضرورت ته دی تا په قسط باندې موبایل واغسته او په نقدو یې خرڅوي نو په دغه مالک یې نشي خرڅولی او په بل چا یې خرڅولی شي ښه په مسله باندې پوه شوې په نقدو د موبایل واغسته په قسط موبایل واغسته او مالک باندې نشي خرڅولی ځکه بیا انډر پلی کې راځي او انډر پلی سود دی که په بل چا یې بار خرڅولی شي نو جایز دی خرڅولی شي ستا مال دی ذهن د مسله ده په مسله باندې پوه شوې که نه پوه نه شوې دغه رنګې د موټر سایکل دی واغسته بعضې داسې طریقې کېږي چې موټر سایکل والي مالک لا قبضه نی ورکړې په هغه کې ورته ښه په څو دی واغېسته په قسط یې په شپېته بس په څلوېښت زما شته څلوېښت خو ته روشمر وي دا وال بس زما تا ته شپېته در ورسېږي دا شی حرام دی پوه نه شو په مالک یې نشي خرڅولی په بل چا بار خرڅولی شي په مسله باندې پوه شوې که نه پوه نه شوې قبض ضروري دی تا یو شی په قسط باندې واغېسته هغه به ته قبضه کوې بس ستا په قبضه کې راغی اوس تا مال دی چې څه ورسره کوې ذهن د مسله ده او بله خبره په عام څیزونو کې به سود څنګه راځي اوس پیسې دي پیسې یو سړي له د 1 لاک روپۍ ورکړې وایي تا نه به 1,25,000 الم مطلقا سود دی ربا ده نشي کولی پوه نه شوي یو سړی تاسو داسې کاروبار کوي چې جي د قسط کاروبار کوم ماله پیسې راکړه زه پې ځان له موبایل علم نه پیسې به نه ورکړې منځ کې بوله یو شی به متعین کې جي موټر سایکل به وله والي پیسې به نه ورکړې چې هغه وایي جي زه به ځان له په خپله موټر سایکل والم او قسط به در کوم داسې جایز نه دي کور جي زه به ځان له کور والم او نه کور به وله الې ته موبایل به وله ته الې بیا به قسط درکوي موټر سایکل به وله ته الې منځ کې به ورته عوض ښکاره کې د دې نه ما سیوا که هسې د پیسې ورکړي چې 1,25,000 ته راوړی دی نو ناجایز دي ښه په مسله باندې پوه شوې که نه اوس په عام سیزونو کې ربا څنګه راځي سود څنګه راځي لکه اوس په عام سیزونو کې به سود اله راځي چې کله جنس یو وي ښه دې مسلې ته ډېر سوچ کوئ مثال په طور غنم دی یو طرف ته بل طرف ته 1 کیلو غنم دی بل طرف ته 2 کیلو غنم دی دا 1 کیلو غنم په 2 کیلو غنمو نشي ورکولی جنس یو دی جنسیت ته به ګورې اوس 1 کیلو غنم دی او بل طرف ته 2 کیلو جوار دی نو بدلولی شي خیر دی ولې جنس یې بدل شو د پیسو خبره ده پاکستاني 1 لاک روپۍ نوي لوټونه په زړو 1,25,000 باندې نشي ورکولی چې جنس یې بدل شو پاکستاني پیسې په دراهمو ریالونو باندې اضافي په ډالرو اضافي ورکولی شي ولې جنس یې بدل شو که نه څه بدل شو جنس په جنس باندې پوه شوې په مسله باندې پوه شوې پوه نه شوې څوک تپوس کولی شي نه وکړې بیا ذهن چاته اشکال ووایه یو کې تپوس قسطونو باره کې د کارو دا ګورې کاروباري دغه دي ځکه اصل د انسان معاملات او دا جسم چې دی دا ګورې اصل شی په حلالو باندې دی نبی علیه السلام فرمایي وی الله د جهنم معنی په جنت باندې هغه جسم حرام کړی دی چې هغې ته د حرامو غذا ورځي نو الله دې موږ د حرامو د غذا نه وساتي د کاروبار به ډېر فکر کې ستا د مونځ دارومدار په کاروبار باندې دی د کاروبار پیسې د حلال وي نو مونځ دې قبلیږي کاروبار د حرامو نو مونځ نه مړه یو ټک دې نه قبلیږي نو ځکه درته یم تپوس وکړې چاته مسلې وکړې د شرم خبره ده جی ښه وایه وایه جی وایه خیر جنس ما دا چې شیزونه به بدلي اوس د غنمو جنس دی مطلقي څونه غنم چې دي نو که غنم یو طرف ته خراب وي او بل طرف ته سمي نو 2 کیلو خراب غنم او 1 کیلو سم غنم نشي ورکولی ځکه جنس یو دی دواړه غنم دي که نه چې جنس بدل شو معنی د غنمو نه بدل شو جوار شو مثال په طور یا اوربشې شوې نو بیا خیر دی لکه د پیسو پاکستاني یو پیسې جنس دی پاکستاني یو پیسې جنس شو اوس پاکستاني پیسې په پاکستانو پیسو اضافي نشي ورکولی خو په درهمونو په ډالرو په ریالونو په دې باندې اضافي ورکولی شي ځکه جنس یې بدل شي که نه اوس په مسله باندې پوه شئ اصلیت یې بدل شو جی چاته اشکال شته اوس خو اکثر کاروبارونه کېږي جی 1 لاک روپۍ مثال په طور دا خلک که ستا خیلی د سیرو ورنه هغه نوي لوټونه راډي که نه نو 1 لاک روپۍ ورکي وله معنی 1 لاک روپۍ ورکي هغه وله نوي نوي لوټونه ورکي لکه 90,000 وله ورکي نوي نوي لوټونه نو دا حرام دي ولې جنس یې پاکستاني پیسې دي که نه اگر که نوي او زړي دي خو جنس یې خو یو دی که نه ذهن د مسله ده جی جی ربا او سود یو شی دی ګټې ته وایي ربا عربی کې ګټې ته وایي پوه نه شوي او هغې ګټې ته ویل کېږي چې ناجایزه ګټې هغې ته سود وي ګوره قرآن کې الله فرمایي احل الله البیع
الله بیغه حلال کړی ده وحرم الربا او ربا معنی ربا کوم چې هغه مال چې هغې په مقابله کې څه عوض ني نو هغه لکه مثال په طور عوض داسې چې تا 1 لک روپۍ چاله ورکړې بل کس ته مال به 1,25,000 راکې نو دا 25 د څه په عوض کې دي د څه په دغه کې بدله کې 25 شلې دغې ته ربا وایي اوس پوه شوې جی وکړه تپوس وکړئ جی شرم مه کوئ دا خو شرم خبره نه ده ها جی او چاته چې واپس کی او چې قسطونه ته برابر کې بیا هم نه ورکوي او او دا ښه کار نه دی نه دا ښه نه دی که نه نو دا کار ښه نه دی که نه او او نو تاوان به خامخا کوي چې تا چلولی دی چې استعمال کړی نه دی او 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 داسې کار دی چې اوس مثال په طور اهمه مسله ده یو کس تی جي ګاډی واغسته او هغه ګاډی قسطونه پې نور نشي 3-4-5 میاشتو قسطونه پې شاټ شو داسې مسله ده قسطونه پې شاټ شو که نه قسطونه یې ورکړي دي شاټ شو پې 3-4 میاشتې قسطونه پې شاټ شو د نشو ورکولی ګاډی به ته مالک خامخا ودرئ نو چې مالک ته ګاډی ودرئ بیا به دا دواړه خبره کوي یا به ورته دا ګاډی واپس کوي نو چې ګاډی ورته واپس کوي نو بیا د مالک او د ده مسله ده چې په څو باندې ورته حسابوي مانه په څو باندې د دې دواړو روغه راځي خو د مالک او د دغه خوښه ده جی دا خبره کوي چې کله مالک واپس کوي نو مالک خو قسطونه کوم یو قسطونه ورکوي نو قسطونه نشي ورکولی او نشي ورکولی چې قسطونه نشي ورکولی کوم مالک ته ګاډي ونیسي نو دې ورته بیا په پیسو کې واپسي نه کوي نو واپسي نه چې څومره پیسې مثال په طور د څومره استعمال کړی دی نو مالک به دا کار کوي دې خبرې ته توجه کوي مالک به دا کار کوي خپل ګاډي کنډیشن ته به ګوري د کنډیشن موافق به د هغه نه پیسې حسابوي نو دا کار خو ښه نه دی که نه چې فرق پکې نه راغلی بلکل چې څنګه او 0 میټر او 0 میټر واپس ورکړي پیسې به روپۍ به په روپۍ ورکړي وچلېده ٹھیک شو 100 لک دی 2000 روپۍ میاشت او صحیح تاسو مالا په 3 میاشتې خو تا وچلوه راکړې بالکل صحیح ته ما ګاډی خپلونو واپس دا 100 خو دې الرېډي دی خو 100 نه 13 خو دې ورته 15 خو دې بیلي که نه خو ما ته په هغه ټایم کې وي لس خو بیلي کوي دا 4 میاشتې به زه پسې منډې مو نو اخو ما وی چې د مالک او دغه خبره ده اوس تا خوښه ده چې دا شل درته پکې حساب کنډیشن ته به ګوري او بعضې خلک داسې چې استعمال کړي ډېر د شل خو دې مخکې نه ایښي دي اوس ورپسې لس نورې راکوو ګاډی یې تباه کړی دی اکسیډنټ هم راځي د ګاډي د کنډیشن خبره ده او د مالک او دغه بیا د روغې خبره ده او بس استعمال شي که نه صحیح صحیح بالکل جی دا ځان چې بیمه کوي دا نه دی ښه مطلقا ناجایز دی دا نفس د الله نفس دی د الله دغه دی زموږ دا وجود نه دی دا د الله دی او ته بل سره بیمه کې ټول کاروبار چې که زه مړ شم نو هغه یا د ما کاروبار کې دغه راغی نو ریکوري کوي دا ناجایز دی حرام بیمه حرام ده بانډ حرام دی دا خبر یاد ساتئ ګورئ ښه مسایل څونه تپوسونه کې وکړئ جی جی او دغه ته مضاربت وایي عربی کې ستا کاروبار دی تا سره فن دی مثال په طور د کریاني دوکان دی واچو یو کس وایي زه دله پیسې در کوم او خو پیسې به متعین کوي نه بیا خو جایز نه دي که نه چې کاروبار کې ګټه او دغه ني تاوان ني
نه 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 ټیک نه دی ټیک نه دی حرام جی بانډ حرام جی صحیح خرڅولی شي خو جایز ګټه اوس د ګټې ته توجه کوئ دا یو مسله ده بس دعا کوي انشاءالله یو شی دی ګټه جایز څومره ده څونه ګټه کولی شي یو شی دی تا په 100 روپۍ باندې واغسته اوس خبره ته وکړې یو هغه ګټه چې خلک نیم په نیمه خرڅوي لکه په یو نیم سره نو دام خیر دی خرڅولی شي یو خلک وایي زه کمه ګټه کوم نو په 130 یې خرڅوي دام جایز دی اوس یو سړی د شی روړی په 100 دی او خرڅوي په 100 په 80 باندې نو دا جایز نه دی بیا ښه دا بیا ټیک نه دی پوه نه شوي ظلم نه دی په کار مسلمان دغه ته به هم ګوري په مسله باندې پوه شوې که نه پوه نه شوې دا نمبر هم ټیک نه دی جواري دی که نه جي قراندازي چې څومره کېږي دا هم جواري ده دا څومره دغه چې قراندازۍ انعامونه چې تقسیمېږي دا هم دغه دی ځکه دا د ټولو مسلمانانو اجتماعي پیسې دي او شی میلاویږي یو کس ته دا ولې مثال په طور قراندازي کېږي موټر سایکل خلک 15 روپۍ ورکړي او ټول لا جمع کړي نو ټیکټونه پې ولیده یو وخېږي پیسې خو د ټولو لاړې او په څه کې لاړې نو ټیک نه دی جواري شو په څه باندې مطلقاً حرام دی جواري د قمار ورته وي عربي کې نبي علیه السلام لعنت وي په داسې خلکو باندې جی ساروي او پوه نه شم په مسله باندې په 35 یې واوښته نو ده دا کار غلط کړی دی که نه ده ورته دا غلط ویلی دی چې زه به تاله 15,000 روپۍ میاشت درکړم اوس مثال په طور دی اوس 15,000 وکړي نو اوس به څه کوي ده ته به څه پاتې کېږي ګټه به نه متعین کوې که نه ګټه به ته داسې کوې چې څومره ګټې وکړه نو هغه به نیمه وي اوس 15,000 ګټې وکړه 2,500 به هغه والي 2,500 به ته والي او چې شی دې متعین کړو دا ټیک نه دی په نیمه به وي ستا خوښه ده که په نیمه کې که په دویمه حصه باندې د مالک او د دغه جوړ دی بیا جی زه بس مړه په یو دی مه مولیان کېږي بیا به څه تپوسونه بل شي به دغسې تپوسونه کوئ چې ډاډه شئ که نه خوښ هم دی انشاءالله واخر دعوانا الحمد او د نورو ته به مو شي بلکل صحیح خبره ده ګوره داسې بیا نه ده چې دلته تپوس نشئ کولی بار بیا وایي جي چې مونږ ته خو پته وه نو چې پته وه نو په مجلس کې تپوس وکړه که نه که تا ته دونه پته یي بیا خو هغه ټایم کې د ایمان ښکاره کېږي که نه به دې ټایم کې وښایې ودرېږې جي مسله ده او ټیک شي ټیک هم پټ تپوس کولی شي څوک او ټیک ته ده بس ده دا کورنۍ مسلې نو سړی پټ دا خبره صحیح او صحیح خبره ده ستا خبره بلکل بلکل او ټیک شي صحیح ده خوښ مې واخر دعوانا الحمدلله امین الحمدلله رب العالمین الله مونږ چې کوم درس ولستو خدای خپل دربار الهي کې قبول او منظور کړي د دې درس په برکت باندې حاضر مجمع ته خدای په نظر د رحمت شفقت او الفت باندې خدای وګوري الله مونږ ډېر کمزوري یو ډېر عاجزان یو ډېر ګناهګار یو خدای ستا د دغه نه یو خدای ستا د امتحان نه یو الله مونږ باندې رحم وکړي الله د دې کتاب په برکت باندې حاضر مجمع باندې خدای رحم وکړي الله په نظر د رحمت ورته خدای وګوري الله د دې زړونو کې څه قسم شرعي مقاصد دي الله د خپل در نه پوره کړي دا درس زما خویندې میندې اوري الله د هغې په زړونو کې څه قسم شرعي مقاصد دي الله د خپل درون نه پوره کړي الله د خپل در نه پوره کړي په هغې باندې څه قسم مصیبتونه دي خدای په خپل داسې قدرت ختم کړي څومره خویندې میندې دا درس اوري پرخې ته ناستي الله د دې جزا ورته په دنیا آخرت دواړو کې ورکړي الله د عزتونو د لوپټو خدای محافظ شي په د حاضر مجمع کې کاروباریان ناسي خدای کاروبار کې برکت واچي څوک قرضداري دي خدای د قرضونو د عذاب نه وساتي څوک بیماران دي خدای شفای کامله عاجله مستمره او نصیب کې اوس یو مرحوم جنازه وشوه مرحوم وفات چې الله قبر د جنت ته باغچونه خدای باغچه وګرځي څومره مرحومین څومره خلک په دا کلي کې وفات شوي دي الله قبرونه د جنت ته باغچونه باغچه وګرځي الله مغفرت نصیب کې په دا کلي کې څومره جمدي دي الله جمدو ته خیر پیښ کې په عمرونو کې خدای برکت واچي خدای په وخت ځن کدنم دا کلمه په جبر راولي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله